ستړی مشې لږه شان د مخو به دې کړې وه ستړی مشې لږه شان د مخو به دې کړې وه موږ سره په مینه یوه شپه خو به دې کړې وه ولې دې زړه خبره شونډو باندې نه راتله ولې دې د زړه خبره شونډو باندې نه راتله خیر دی که خواږه نه وه ترخه خو به دې کړې وه ولې دې د زړه خبره شونډو باندې نه راتله خیر دی که خواږه نه وه ترخه خو به دې کړې وه څومره بې وسۍ کې دې وطن غلیم ته پرېښوده څومره بې وسۍ کې دې وطن غلیم ته پرېښوده شور به دې جوړ کړی و لانجه خو به دې کړې وه پټې سترګې راغلې له دنیا نه پټې سترګې ځې پټې سترګې راغلې له دنیا نه پټې سترګې ځې جار د قدرتونو ساره خو به دې کړې وه مینې قرباني غوښته د سر ساتنه څه معنی مینې قرباني غوښته د سر ساتنه څه معنی حسن ځان ته خدای وی نو سجده خو به دې کړې وه ښکلې خاپرې د ټول مالت به درنه تاوې وي ښکلې خاپرې د ټول مالت به درنه تاوې وي ته که بنجاره وای څه فایده خو به دې کړې وه ښکلې خاپرې د ټول مالت به درنه تاوې وای ته که بنجاره وای څه فایده خو به دې کړې وه ته چې رانه ځې امیره سا به څنګه اخلمه ته چې رانه ځې یا میره سا به څنګه اخلمه لاړ شه خو د بیا راتلو واده خو به دې کړې وه ستړی مشې لږه شان د مخ خو به دې کړې وه موږ سره په مینه یوه شپه خو به دې کړې وه ډېرو قدرمنو لیدونکو او د راډیو درنو اورېدونکو د خیال ساسکي د خپرونې درنو مینهوالو ډېره ډېره مننه چې زموږ خپرونې ته دا دی کېناستئ راسره خپرونه ګورئ د خیال ساسکي خپرونه شروع شوه سلامونه مې هم ومنئ او په دې هیله یم چې دغه یو ساعت خپرونه زموږ سره د پیو تر شیبو پورې وګورئ له ټولو هغو دوستانو چې د هیواد دننه دی او که بهر که موږ د تلویزیون له لارې ګوري که مو د شمشاد په راډیو کې اوري او که د شمشاد راډیو او تلویزیون په نورو ادرسونو باندې موږ څاري له دوی ټولو ډېره مننه درنو لیدونکو او اورېدونکو په نن خپرونه کې بیا هم له ښه وخته ډېر ښه شاعر له ځانه سره لرو د ده شاعري کمه ده خو البته دا د کیفي اړخه بیا ډېره لویه شاعري ده په کمي لحاظ باندې د حساب له مخې یو دوه درې او شل او بالاخره زر په دغه لحاظ باندې ممکن لږه شاعري ولري خو په کیفي لحاظ ډېر لوی خبرې لوی ښایسته رڼا انځورونه او بیتونه غزلونه او ترکیبونه د ده په شاعرۍ کې پیدا کوی شو قدرمن میلمه مو د پکتیا ولایت د سمکنۍ ولسوالۍ اوسېدونکی دی چې د پښتو ادبیاتو د وروستیو شیبو او شپو میلمه دی په کابل کې پوهنتون لولي او ادبیاتو سره یې نو وروستۍ خبرې دي چې نوره به سره خدای پاماني کوي او بالاخره د مونوګراف په دې پاس سره به د خدای پامانۍ لاسونه ورچي ګران امین الله امان زموږ د نن خپرونې میلمه دی امان صاحب نږدې پنځه شپږ کاله کېږي شاعري کوي خو مخکې پرې وغږېدو چې په کیفي لحاظ شاعري خوندوره ده امان صاحب خدای مرا وله ستړی مشئ ډېره مننه ډېره مننه حسنزه صاحب تاسو ته تخنیک همکارانو ته شمشاد راډیو تلویزیون د خیال څڅکې ټولو اورېدونکو لیدونکو ته سلامونه نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم هیله ده چې روغ جوړ خو ډېره مننه ډېر ښه کوئ نو کېدلی شي څوک چې خپرونه نشرېږي ممکن تر هغه وخته دې د مونوګراف کارونه هم راپیته شي یا بیخي مخخې وشي ډېر ښه شو چې په خیر سره فراغت ته ورنږدې شوی خو پیل به د فراغت د دې خبرې سره د شاعرۍ له غوټې سره همدې ځای نه وکړمه چې څنګه پښتو ادبیات په پښتنه ټولنه کې په افغانستان کې شاعري کول ادبیات لوستل ادب سره اړیکې کوم ډول ارزه سترس سرګي جګي سترګي ک بیا هم خلکو ته بلګي او زهاتونه به ورکه نه بالکل پښتو ادبیات په پښتنه ټولنه کې د ځینو په تصور خیال کې لږ کمزورې پانځه ده خو نه ډېر ښه پانځه ده که څوک غواړي چې پښتو ادبیات له لارې پیسې پیدا کړي نو دوی کولی شي چې په هر برخه کې که دولتي ارګانونه وي که شخصي ارګانونه وي دوی وظیفه واخلي خو نه دې نه مواره نور په معنوي لحاظ پښتو ادبیات په ټوله کې ادبیات په پښتنه ټولنه کې بیا
ډیر ښه رول لوبولی شي د ټولنې اصلاح لپاره. همدغه ادیبان او لیکوالان دي چې دوی کار کوي. ځینې خلک ورسره جوړ نه دي. تازه زه یو څوک چې ځان ادیب هم ګڼي، لیکوال او شاعر یې ګڼي، زه ښه ده چې دا خبره په تاسو وکړمه د رادو د یا د موافقې. هغه ویلي دي چې که شاعران راټول کړو، دا مشاعرې ډېرې شوې او څه ډېر شو څه ډېر شو، وایي که دا راټول کړو یا په توبه وباسو او بیا د ټولنې منځوي کړو ختم کړو، نو ممکن وایي دا ټولنه اصلاح شي او لارې ته راشي. په باور یې چې ټولنه شاعرانو په یو ډول نه یو ډول داسې حالت ته وړې ده چې د خلکو تمې نه دي ورسره منلی شو. نه، دا خبره دوی شاید ځینې کسانې لیدلې وي، د هغوی په هغه دوی ټول عموم ادبیاتو ادیبانو ته دا خبره راځي کوي. خو نه، څومره کار چې ټولنې ته ادیبانو کړی دی، فکر نه کوم چې پښتنې ټولنې کې دي. زه د نورو برخو نورو هغه توهین نه کوم، خو فکر نه کوم چې دوی دومره کار کړی. زموږ استاذ یو خبره کوي چې په افغانستان کې خلک د ادیبانو یو توهین کوي، خو میخانیک انجینر به جنریټر به خرابې مستری ته به روان کړی وي. ډاکټر مپارس پسې بیا هم خارج ته روان دی. خو همدغه ادیبان دي چې په سلګونو ان په زرګونو جلده کتابونه یې لیکلي دي، فکر نه کوم چې نورو برخو کې دومره کار شوی وي لکه څومره چې ادیبان. او کار یو مثلا لکه دا د کتاب د چاپ خبره وکړو، که هر یو دومره کار وکړي لوی کار دی که نه؟ مطمئن یم چې زموږ ټولنه به هغه ځای ته ورسېږي کومه چې زموږ ته غوښتنه ده، کاري برخه خلک په خپله برخه کې دومره کار وکړي. هسې هم که نه یو ته لاړ شو، ستاسې د ژوند کیسې واورو. شاعري به مو طبعا له هغې ځای را پیل کړی وي، د سمکنیو نه، له پکتیا نه. اوله کې مو شاعري پیل کړه، چا تشویقولی که چا نه هېرېدی؟ اوله شاعري خو ټول چې کله شعر لیکي نو هغه ځان سره پټ ساتي. ما چې کله اول شعر لیکه نو موږ د خپل استاذ اسمت صابر په نوم یو استاذ و، پښتو ادبیاتو نه فارغ و، شاعرم و. هغه زموږ استاذ نو هغه به چې سند ته راته موږ به اول غزل پرې ویلو. هغې وجه وه چې موږ شعر سره علاقه زیاته وه، شعر به مو ولیکلو، خو هغه استاذ صابر ته به مو ښودو. د هغه تشویق را سره و، ملګری هم تشویق و، خو استاذ صابر ډېر تشویق و. اسمت صابر ولې مو پټول؟ په همدې باور یې چې باید لومړی کې شاعري وشي، ځکه تاسو خو ادبیاتو لوسته خپله ده دی، شاعري هم کوئ. په دې باور هم یې چې که څوک شعر لیکي باید لومړی کې پټ کړي له خپل پلار، مور یا نورو مشرانو نه؟ نه، خو شعر کې اوله کې چې عمر کم یو ځینې داسې خبرې وشي چې یو څوک جرأت نه شي کولی چې بل چا ته مخکې کړي، او یا خپل شعر ورته کمزورې ښکاري. طبعا وي کمزوری، شعر تمرین غواړي چې پخوالي ته ورسېږي، ښوالي ته ورسېږي. نو اول شعر کمزوری وي، څوک نه غواړي چې بل چا سره اسانه باندې چاته لخه کوي نه چې ورته وی وایي. سخت وي چې په اوله کې خپل شعر ډېرو کسانو ته ووایي. شاعري اورو، په دې موضوع به وروسته خبرې کوو سره. نو غزل وایم؟ ډېر ښه دی. غزل نه مخکې به درې بیتونه ووایم. چغې ووهه خفګان وکړه بدمرغې، چغې ووهه، چغې ووهه خفګان وکړه بدمرغې، ستمونه دې پر ځان وکړه بدمرغې. شل کلن زړه سړی ته یې ورکړې، پاتې ژوند په زندان وکړه بدمرغې. شل کلن زړه سړی ته یې ورکړې، پاتې ژوند په زندان وکړه بدمرغې. دې پیزوان ته دې للی په غرونو واوخت، دې پیزوان ته دې للی په غرونو واوخت، اوس سینګار ته په پیزوان وکړه بدمرغې. غزل دی چې لنډ به هر غزل دی، څوک د ګفتار سړی دی، څوک بیا د کار سړی دی، څوک د ګفتار سړی دی، څوک بیا د کار سړی دی، وطن ته کار پرې کوم، ماته په کار سړی دی. ډېر ښایسته ده، ډېر ښه دی. وطن ته کار پرې کوم، ماته په کار سړی دی، وطن ته کار پرې کوم، ماته په کار سړی دی، چې دغه ښار یې وران کړ ټول د دې ښار سړی دی. واه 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 واه، ډېر زبردست دی. چې دغه ښار یې وران کړ ټول د دې ښار سړی دی، ټول د دې ښار سړی دی. خوشحال ته ښه معلوم دی، څوک د دستار سړی دی. بیا یې وایه. خوشحال ته ښه معلوم دی، څوک د دستار سړی دی، امانه ښکلی ښکلی ډېر مزیدار سړی دی. واه، ډېر زبردست، ډېر ښکلی. نو دغه د تاسې ویل چې زموږ استاذ به په اول ځل صنف ته راغی، موږ به پرې غزل وایې که نه؟ څه وایي ادبیات او تاسې کتابونه چې که دغه تشویق نه وای، دا د اول البته تشویق نه مخکې به دغه چاپېریال وښیو، که دغه چاپېریال نه وای، یو استاذ هلته داسې نه وای چې
هغه شاعران تشویقوله، یو استاد داسې نه وی چې هغه خپله شاعري نه کوله، یو استاد داسې نه وی چې شاګرد ته یې د دې جرأت ورکړی چې شعر ما باندې اوله باندې شعر ووایه، که نه؟ یعنې ځینې استادان داسې هم تېر شوي دي چې چا به ولیدو موږ به هغه ځای پرېښودو، که نه؟ خو داسې یو استاد هم چې دا زمینه یې برابره کړې ده چې اول د درس نه مخکې باید شعر ووایي. که دغسې استاد نه وي، که دغسې چاپېریال نه وي، شاعري وده کولی شي، مخته تلی شي؟ نو ځینې کسان شاید وکولی شي چې پترتن د شاعرۍ هغه ولري، استعداد ولري، هغوی وکولی شي. لکه ډېر کسان دي بې تعلیمه دي، استاد نه دی ورسره پاتې شوی، هغوی ښه شاعران دي، ښه شعر لیکلی شي. او ما چې شعر سره شوق پیدا کړ، بالخصوص دا ما لپاره هم دغه چاپېریال او دغه استاد تشویق او د استاد سره خبرې او ناسته، دا د دې علت شو چې موږ هم شاعري شروع کړو. نو بیا څه پورې وتړو؟ تشویق ورسره مل کړو که نه؟ ستاسې که هغه دلیل اخلو، هغه حجت اخلو چې بې سواده یو څوک چې استاد نه لري، یو څوک چې په کلي دی، یو څوک چې خبر نه دی، خو شاعري کوي، یا باد قلب یو ډول نه یو ډول شعر ته ویل شوی، نو بیا تشویق ته یې خوا کونه نو چې مثلا تشویق خو بیا هېڅ شیان دی. نو تشویق هم مهم دی. شاید ډېر کسان وي، څو ورځې مخکې تاسو سره یو ملګری و، هغه وایي چې ما شاعري شروع کړه، بېرته مو پرېښوده. خو بیا دې ملګرو تشویق و چې زه شعر ولیکم، استاد شاعري ډېره ښه شاعري کوي اوس، نو دا تشویق برکت و چې ده شعر ولیکل. او همداسې نور ډېر کسان وي چې استادانو تشویق کوي، د ملګرو تشویق ورسره وي، دوی کوشش وکړي، تمرین وکړي، بار بار شعر ولیکي. دا تمرین، کوشش، دا تشویق یوه نتیجه تشویق د لاسه همداسې. او ځینې خلک وایي مان صاحب مثلا یو سړی دی کښېني وایي زه شعر لیکم، زه به ورته شل وارې یم چې تکړه استعداد لري، لیکلی شي، کتابونه دې لوستلي، مطالعه لري، دا لري، دا لري، خو که هغه کې خپله څه نه وي. تاسې ادبیات والا یوه خبره کوي چې دا الهام دی، امد دی، که خپله چا کې دغه توانۍ نه وي، بیا هم تشویق لاس لري؟ فکر کوم الهام به دومره نه وي. یو څوک طبعاً یو څه شی شته چې دا شعر، یو څوک دا هنر لري چې دوی شعر ولیکي، خو زیاته مطالعه دا بیا هر څوک نه لري. دا بیا هر څوک نه لري. زیاته مطالعه یو شعر دی، نوی شعر شروع کوي، مطالعه نه لري، شعر یې دومره پخوالي ته نه ځي. بیا یو شعر دی، شعر هم لیکلی شي، شعر لیکلی شروع کړي دي، که دای نور شاعران ولولي، زیاته مطالعه وکړي، د شعر پرمونه، شعر ترکیبونه، تخنیکونه ولولي، نو دای کولی شي بیا ښه شاعري وکړي. خو دا مطالعه یا مثلا دغه پاتې کېدل به پکې کېدای شي د شعر د پوخوالي لامل وي، شعر به پوخ شي. د شعر د روانوالي، د شعر د جوړېدو، د شعر د مخته تګ لپاره پر الهام سربېره نورې لارې هم شته چې باید کار پرې وشي. د شعر تخنیکونه زده کړه، نو شعر چې زیاته مطالعه وکړي ښه شعر به ولیکلی شي، او زیات تمرین په خپله په لیکوالۍ باید زیات تمرین وکړي. لیک او رنګ، لیک او رنګ، د استاد مصطفی صالح په کتاب کې د سپۍ تر لڅاڅکې تر سپۍ په هغې کې یو هغه شوی وایي، تاسو کله یو څه شی ذهن ته درشي پرېږدئ ما وی لیکئ، خیر که نور شی نه وي، هغه یو بیت وي، یو مصر وي، هغه ولیکئ، وخت په تلیدو سره شاید نور څه ذهن ته درشي. تمرین وکړئ، بیا بل وخت تمرین وکړئ، نو تاسو کولی شئ ښه شعر. همدغه موضوع صالح صاحب چې وایي فکر قلم بند کوي، دا د لوی پسرلي صاحب خبره هم ده چې فکر باید قلم بند شي. فکر نه کوي چې که کینو نو ورته، او بیا ورته کینو، بیا به د زور شاعري نه وي. اوس چې یو شعر راغی او نور نه راځي، او بیا ورته کینم چې ما خو په هغه ورځ باندې دغسې یو بیت لیکلی و، را دا بشپړ کړم، راپسې بیتونه د زور نه دي. نو شاید ځینې بیتونه په غزل کې داسې راشي چې د غزل د پوروالي لپاره غزل په را کې ولیکل شي، خو کله چې غزل یا شعر څوک لیکي، ډېر وخت په هماغه وخت کې په را کوي، دوی هغه غزل په هغه وخت کې په را کوي، څه چې لیدلي دي یا څه خیال ته راغلي دي، ذهن ته راغلي دي، دوی هماغه شیان په هماغه وخت کې لیکي، پوره کوي. یګان وخت داسې پېښېږي چې دوی یو بیت یو وخت ولیکي، او بیا یې پرېږدي، بیا بل نور بیتونه نور وخت ولیکي. مننه امان صاحب، ستا تجربو ته به راځو، نور به خبرې له تا سره کوو، شاعري به مو اورو. درنو لیدونکو، د شمشاد راډیو او ټلویزیون له دواړو
برخو څخه د خیال اساس کې ادبي خبرونه روانه ده. ډیره مننه چې له موږ سره سي لنډه دمه لرو. تر دمې وروسته خبرونه مجریان لري. لامان صاحب نور شعري هم اورو. سمره حسینه دا ما خام د محبت ته موږ دواړه خپل ښکار او دا انعام د محبت ته چې څنګه ما زیګر شي د ګودر غاړې له درومي الله چې سمره تګه لا ګل فام د محبت ته دعا دی وی پیغلی پښتنې ور سره ملدا ولاړ د غزل مې چنن په بام د محبت ته بیا هم ستړي مشاهیرو قدرمنو لیدونکو تاسو د خیال ساس کې خبرونه ګورئ. امان صاحب مو میلمه ده او له ده سره ډېرې خبرې لرو. امان صاحب دا د تجربو خبره به راواخلو چې یو څوک یې څه وخت کې لیکي یو څوک یې څه وخت کې نشي لیکلی سئ. تاسو خپله د شعر د لیکلو لپاره ځانګړی وخت حالات څه لرئ؟ پرې پوهېږئ چې که دغسې یو حالت سره مخ شم دغسې وخت راباندې راشي بیا شاعري کوئ؟ نو شعر کله چې څوک یا ډېر خفه شي یا ډېر خوشحال شي فکر کوم زما په فکر دې وخت کې دوی شعر لیکلی شي یوه حادثه وګوري زړه یې دردمند شي یو احساس وکړي د همدردۍ احساس وکړي او دوی یو څه ولیکي یو څوک خوشحال شي د یو چا په وسه یو خو به د یو څوک خبره وي چې یو څوک نو غایب ضمیر دی که نه یو مخامخ ماته امان ناست دی امان کوم وخت کې به لیکي د امان د شاعرۍ د آمد او د الهام وختونه نو زه خو چې یوه پېښه وګورم هغه وخت کې زه شعر لیکلی شم. کومه څه پېښه؟ غمجنه پېښه وي وروسته به درته غزل وایم همدغسې یو نو هغه پسې شاید غمجن بیتونه ولیکم که ښه پېښه وي ملګرو پېوستون یو چا سره لیدل وي نو بیا به نو بیا زه خو به لږ تا سره بحث تخنیکي ځکه کوم چې ستاسو د ادبیاتو موضوع ده. په یو حالت کې یو پنځګر یو ورځ په غمجن موډ کې دی پېښې متاثر کړی دی غمجن دی غمجن شعر لیکي سبا دی خوشحاله دی خوشحاله شوی دی دی د خوشحالۍ الفاظ کلمات غزل نظم هر څه چې وي دی لیکي یو ورځ داسې راځي دده په شاعرۍ کې بیا غمجن دی بیا غمجن شعر بیا خفه دی بیا خوشحاله دی یو ورځ عادي حالت دی سب ته کوم خواته ځي پوهېږي چې سب پیدا کوی شي که پوهېږي چې سب درنه لاړو یو شیم نه شو ځکه کله خفه یې کله خوشحاله یې تا به څوک څنګه پیدا کوي؟ نو سب خو فکر نه کوم چې یو څوک دې داسې شاعري وکړي چې ټوله خوشحاله شاعري وي شاید ځینې وخت خفه شعرونه ولیکي ځینې وخت یو خو همدا چې کله ګوره یعنې هدف دا دی امان صاحب چې سب د یو پنځګر ځانګړی حالت دی لار د سټایل دی حالت خو زما معلوم نه دی کله چې پېښه ګورم ډېر خفه شم هم شعر لیکم ډېر خوشحاله شم هم شعر لیکم نو خو زه خو په یو حالت کې نه یم نو کله که ما یو انسان یم خو حالتونه مې دوه درې دي خو ته به م دوه درې راکړمه لار به مې نیولې چې شعر لیکم دا سخته نه ده د پنځګر لپاره سبا دپاره بیا نو سخته خو بالکل سخته ده حالاتو ته صرف دی چې یو څوک شعر لیکي نو چې په ښه حالات کې وي دوی به ښه شعر ولیکي که په سخت کې وي نو طبعا سخت به وي خفه شعر به لیکي داسې الفاظ به کاروي چې غمجن وي یو څوک یې واوري شاید ودرېږي غم شریکي ورسره وکړي ځان تکرار بیا موخه به مې دا نه وي چې تاسې هغه څوک چې ځانګړي وختونه د شعر د لیکلو لپاره لري غمجنه پېښه وګوري شعر لیکي دا سړی په ادب اضافه ده که په ادب بار دی ځکه خو چې یو وار یې خفه شو خفه شو یو چا ماشوم په سپېړه ووهه او په دې تاثیر وکړه شعر یې ولیکه خفه یې کړه دی خو انسان دی د ده همدا عواطف دي بله ورځ بیا یو ځای کې روان دی ډېر خوشحاله دی د خپل زوی سره روان دی خو بیا یو ماشوم چا ووهه دی بیا خفه شو هغه ورځ باندې چې څه لیکلي نن به څه لیکي دی تکرار دی که دا ادب ته اضافه ده شاید د بل احساس وکړي هغه ورځ چې د ګوښې روان یو ته ویل څوک ماشوم چا په څپېړه وه یو احساس یې کړی دلته چې اوس خپل زوی ورسره دی بل احساس وکړي شاید هماغه الفاظ تکرار نه کړي په نو الفاظو کې شعر نوې خبرې کوي نو دا به څومره مثلا دا چې له یو حالته
متاثره کیږي غمجن کیږي له حالت شعر لیکي راځيږي شعر ته به څومره نوې خبرې دي حالت نه ول لري چې وي بل اخر هم دا به تکرار په ځان کې نه سلف پلیجرزم ته بلر نه شي نو تکرار دومره د استثنایي حالات وي چې یو پیښې سره د دومره تکرار کیږي چې د سره نور مجموع کې په لوی کې په افقي ډول باندې یو سړی چې کله خفه شي شعر لیکي دا خو جزئیات دي کیدای شي یو بوډۍ وګوري کیدای شي یو سوالګری وګوري کیدای شي یو ډېر بېکاره ضعیف بوډا وګوري چې کراچۍ چلی که نه دا خو جزئیات دي فروعات دي مجموع کې چې دی خفه شي د انسان په توګه دی شعر لیکي په عموم کې چې دی خفه کېږي شعر لیکي خو د ده د ټول د شعر دا د لیکلې چاپېریال د خفګان دی فکر نه کوي دا تکرارېږي نو دا خو داسې نه چې ټول ژوند دې په خفګان کې تېرېږي نه نه ژوند پورې خو زموږ کار نشته ده د شعر د زیږ په لامل پورې زموږ کار دی دی خو کیدای شي اتڼه هم وکړي یو ورځ کیدای شي یو ځای کې چا سره رباب ډول منګیت هم ناست دی په هغه کښې شعر نشي لیکلی دلته د شعر لامل دا دی چې خفه شي شعر لیکي نو یو خفګان د لاسه به څوک شعر ونه لیکي لکه تراب صاحب چې اوس دی د پښتنو نظم لیکي البته تراب صاحب د پښتنو بې اتفاقي ځوروي هغه د پښتنو په سیمه جنګ ځوروي نو دی په همدې پښتنو اکثره شاعري په همدې شوې ده تکرار ده بېلې بېلې به خواوې راخلي همدغه کوي یو څوک په خفګان کې شعر لیکي تراب اوس هر وخت خفه وي د پښتنو نخوالې ځوروي دا یو خفګان دی دی همدغې هغه ته شعر لیکي یو څوک خفګان دی خفه کېږي بېل بېل اړخونه راخلي شعري الفاظو کې باندې موږ به بل شعر واورو بیا به نو که نظمونه لرئ هغې باندې به خبرې سره وکړو خیر په دې ژانرونو خو تر هغه مخکې ستا خپل انتخاب دی چې شعر باندې اورې غزل دی بېمطلې غزل لکه ما مخکې درته وویل چې څوک خفه شي شعر ولیکي دا نو ستا د خفګان تولید دی په برچي کې یوه پېښه شوې وه ماشوم لګېدلی وه یو ماشوم له شیدو مخکې مردکی وخوړل خدایه یو ماشوم له شیدو مخکې مردکی وخوړل خدایه دې وطن کې داسې پېښو زیات زلمي وخوړل خدایه یو ماشوم له شیدو مخکې مردکی وخوړل خدایه دې وطن کې داسې پېښو زیات زلمي وخوړل خدایه یوې پېغلې له خفګانه خپل بنګړي وخوړل خدایه یوې پېغلې له خفګانه خپل بنګړي وخوړل خدایه د ګودر شګلن غاړو روغ منګي وخوړل د ګودر شګلن غاړو روغ منګي وخوړل خدایه د امان منګل نه اوښکو اننګي وخوړل خدایه ډېر ښه دی بلې مورو ځکه بیا خبرې ډېرېږي او بیا د شاعري پاتې کېږي چې بیا به وایي چې زه د کیسو ته ډېر راوښتی یم شعرونو ته پخوانی غزل دی چې نوم یې بدنام دی یاره په ما الزام دی یاره نوم یې بدنام دی نوم یې بدنام دی یاره په ما الزام دی یاره زما خو هسې هم نه درته سلام دی یاره ډېر ښه دی ستا انتظار کومه تک تر ماښام دی یاره د رقیب مینه کوې بدې انجام دی یاره ډېر ښه دی ډېر ښه دی د رقیب مینه کوې بدې انجام دی یاره په دې دنیا کې ژوندون د زهرو جام دی په دې دنیا کې ژوندون په دې دنیا کې ژوندون د زهرو جام دی یاره د دغه وخت مینه کې هر څوک ناکام دی یاره د دغه وخت مینه کې هر څوک ناکام دی یاره د پاکې مینې په لار ایښی مې ګام دی یاره امان غمونه جوړ کړ عمر خان دی ډېر ښایسته او امان صاحب ژانرونو کې کومې ډېر لیکي تر ډېره م غزل لیکه خو نظم شروع کړی دی اوس په وروستیو کې نه وروستیو کې نظم کله کله لیکم ویلی شئ چې د نظم و د غزل و یا د نورو ژانرونو تر منځ خپله په څه شي کې ډېر راحت اسئ نظم آزاد نظم پښتو ته نوی تقریبا د غزل په نسبت نوی راغلی دی آزاد نظم کې سړی ډېر راحت وي زړه خبره ښه کولی شي غزل داسې مقیده شعر ده سړی نیولی وي تاسې خپله دا خبره کوئ چې راحت اسئ یعنې نظمونو کې چې ویلی کوئ خو ځینې خلک د موضوع له اړخه وایي چې واحده موضوع د غزل خو بیا هم مختلفې برخې اخلي که نه دلته واحده موضوع ده او ځینې استادان خو مثلا آن تر رکن او د خج او د سپې خبره هم کوي
چې خرج په کوم راځي دا رکن باید له پایله تر اخره پورې تعقیب شي. فکر کوئ بیا مثانی لري؟ نو په غزل کې چې کله یوه موضوع په یو بیت کې راخلي د هغې په نسبت په نظم کې خبر په اسانۍ اسانه ده. خدا خدا سے دا آزاد نظم خبره کوي، آزاد یعنی آزاد شعر ورته وایم، منصور شعری ورته وایم، منصور شعری چارپاره نظمونه یا دغه نور چې دي په دام لیکئ؟ د ډېر منصور شعری مې نه ده کړی، بلکې آزاد نظم داسې هغه مو ډېر لیکلی. شته در سره؟ یو به ووایم جنت، که زه جنت ته لاړ شم امکان د هر څه به وي، که زه جنت ته لاړ شم امکان د هر څه به وي، نور خو به هر څه وکړم، خو یو عجیب کار کوم چې هیچ چا نه وي کړی. ته خو پوهېږې که نه؟ که نه پرې پوهه دې کړم. هو پوهومه دې اوس هغه عجیب کار چې دی، کوم به چې زه کومه ستا د خبرو خوراک، زه ستا خبرې خورم. زستا خبرې خورم، زستا خبرې خورم. ټول نظمونه مو همدغه ډول دي، آزاد دي، که د چارپاره لرئ؟ چارپاره مو کار کړی، لیکلی به دي؟ چارپاره مو نه دي لیکلي، همدغسې مو لیکلي دا دي لیکلي. ځان دې مثلا زه ځکه لیدونکو ته هم دا خبره واضحه ده او تاسو ته چې له تاسو ځکه ډېرې خبرې اورو یا ډېر تخنیکي ځو چې ستاسو مسلک همدا شی دی، هم غواړو چې تجربه شي هم تیوري شي. نو که دا زمونږ دا نوي ملګري واوري زه فکر کوم هغوی لپاره ډېره ګټه کوي. د پښتو ژبې په دې جوړښت کې سکخ کې چې مونږ خبرې کوو، غزل او مثلا نور مختلف دغه چې لري ژانرونه یا چوکاټونه چې لري، کومه برخه ستاسو په نظر موږ باید پکې ډېر کار کړی وای یا موږ لږ تر لږه لا هم لږ مراوره ده چې کار مو ورته دی کړی؟ په شعري ژانرونو او شعري شعري ژانرونو کې آزاد نظم نوی شروع شوی دی، موخه مو له نوي نه کوم ډول نه کم شوی دی کار پکې. په غزل کې ډېر زیات کار شوی دی، غزل کې عام خو موږ په کافي اندازه د کیفیت له اړخه غزل لرو که د کمیت له اړخه بیا لرو؟ کیفیت او کمیت له دواړو اړخه غزل لرو. یعنی موږ په غزل کې د غزل شاعران لرو پوره چې حساب ورباندې وکړو په هر لحاظ؟ اوس یې لرو، بالکل لرو. مخکې مو لرله، خوشحال خان ډېرې غزلې لیکلي دي. خوشحال بابا خو بیا قصاید هم لیکلي دي. قصاید هم خوشحال خو چې څومره څلوریځې څلور څلوېښت زرو نه پورته څلوریځې لري، البته حساب کم دی خو د هغه د بیتونو شمېر هم همدغه شوی. نو خوشحال خو قطعې هم لري، خوشحال خو ان د مخمسو مسدسو د که پښتو ته کو اتیز او پنځیز د دې ټولو سرلاره هم دی. غزل کې هم کار کړی، هغې نه وروسته بیا رحمان غزل کې کار کړی، حمید او حمزه شینوار ښه غزل لیکلی. په حاضرو شاعرانو کې د درویش روخان په شتون کې او پرمود کاروان، رحمت شاه سهیل، نور ښه ښه شاعران لرو. یعنې داسې ویلی شو چې که غزل نور بس کو ستا بند نه په غزل کې څوک په غزل کې لاس خلاص دی، چا په غزل کې لاس خلاص دی ښه شاعري کوي څوک یې په خو زه خو بحث همدا کوم. امان صاحب داسې مسلک دی چې کومې برخې ډېرې خوارې پاتې شوې او چې پاتې شوې ولې پاتې شوې؟ معنا موږ غزل ولیکه ښه ډېر، خوشحال بابا هم د غزل برخه وښه نه ده، د رحمان بابا هم، د حمید هم، صدیق پسرلی یو ډېر لوی نوم و که نه؟ د ده غزل یو څلوریځې دي، همداسې نور د هلکان او ځوانان خو په هر صورت دا بس نه دی چې نور ژانرونه موږ ور نشو. یعنې که صدیق پسرلی غزل لیکلی شو ولې قصیده نه شو لیکلی؟ حمزه بابا چې غزل لیکلی شو ولې مثلا لوبه، سندره، بګتۍ، چاربیته او اتیز و پنځیز نه شو لیکلی؟ زما موخه دا ده هغه ژانرونه ډېر سخت دي، زموږ د ژبې سره اړخ نه خوري، که لا هم ذهنیت نه دی جوړ. ځینې ژانرونه مخکې کار پرې شوی دی، لکه تا یادونه وکړه خوشحال خان په ډېرو ژانرونو کې کار کړی، مسدس، مخمس او څلوریز او څه شی څه شی. خو په حاضر معاصره شاعرۍ کې د غزل بازار ډېر تود دی، هر سړی غواړي چې غزل ولیکي. چا چې پښتنه کوي سول وایي غزل، غزل بازار ډېر تود دی، ډېر تود دی، هر سړی غواړي غزل ولیکي. په نو نو کې آزاد نظم ته د خلکو لاس غځېدلی دی، شاعرانو، پخو شاعرانو، ښه ښه شاعران لرو په آزادو نظمونو کې.
شاید نورم نور پرمونو کی کار شروع کیږي خو په اندازه نه لکه غزل کې چې اوس کار روان دی غزل لیکل شو نور کم دی کنه په دې روسایو کې خو ټپی زیرې شوې کوګانې به را پیدا شوې دا اوس وخت نه پوهېږم دا خو په حسابي کې نه خو سلوریزو ته یا کتو ته بیرته بخښ شوې په هر صورت په شاعرۍ کې ډېر څه ته ځای ورکوئ تمرکز فوکس څه دی چې حتمي دی باید دا شی په کې وي تاسو کوم ټارګټ لرئ محتوی لحاظا یا معنوی په محتوا کې شاعري چې ښه خیال ولري ټولنې ته ښه پیغام وړاندې کړي نو زه وایم ښه شاعري بولم خو دا خو به طبع نعمان صاحب وي چې شاعري وي خو بیا شاعران دي او یو خبره حتمي به ورسره ذهن کې شي که کېږي که نه کېږي دا خبره په یو ډول نه یوه ډول رسوي تاسې دغسې یو څه ټارګټ لرئ لکه زما خبره هغه شاعري باید داسې چې ټولنې ته پیغام وړاندې کړي نو چې په کمو الفاظو کې ښه پیغام وړاندې کړي نو دا به ښه وي د شعر په اوږو د پیغام ورکولو خبره باید له پوهنتوني زده کړو وروسته وکړو ووایو چې ځکه د ادب لپاره او ادب د ژوند لپاره خبرې موږ لرو تاسې به لوستلې یعنې ډېره مهمه دا ده چې حتمي دې هر شعر پیغام ولري نن دا پښتنه جالبه دا وه چې استاد سکول نه په یوه مجلس کې وشوه هغه وایي چې ادب د ادب لپاره زه خو نه پوهېږم دا څنګه وي که څوک وایي چې ادب د ادب لپاره مطلب تحقیقي ادبیات دغه دپاره ولولو چې ښه شعر ولیکو ښه شعر د دې لپاره وایي چې یو انسان خوند ترې واخلي ځوک یې واخلي هغه د ژوند یوه برخه ده خوشحالي بیا ادب د ژوند لپاره شو نو ادب ټول د ژوند لپاره ده یو ادب د ادب لپاره منځوي کیږي که یو څوک وایي چې ښه شعر ولیکم خوند ترې واخلم صرف زما ذوق خړو کړي دا د ژوند یوه برخه ده بیا هم ادب خو ځینې داسې بیتونه هم وي چې ذوق نه خړوبوي د ژوند لارښوونه هم پکې راته نه کوي خو په ما ښه لګېږي خو ذوق خړوب نه دی چې زه ځان سره وایم او وایم او یا مې تنده خړوب دا معنا چې زه بل باید ونه لولم بس هغې باندې مې کفایت وشو یو باید ته یو تصویر پکې راغلی دا تصویر زما خوښ دی دا چې تا ته یوه خوشحالي درکوي دا هم یو څه دي ستا د ژوند برخه ده ژوند برخه ده خوشحالي موږ خوشحالۍ ته اړتیا لرو سکون ته اړتیا لرو ذهني سکون باید ذهني سکون خو همدا خبره به وکړو ښه دا ده چې ډېر ذهني سکون خلکو ته ورکړو ښه دا ده چې د پندونو او د نصیحتونو کتاب له شعر نه جوړ کړو نو پندونه او نصیحتونه چې ډېر تکرار شي بیا په نظم شعار بدلېږي خوند هلته وکړي چې نوی رنګ وي او یو پیغام ولري دلته به خبر لا ښه شي څنګه چې عام نه سي خو سوځي نه کباب وسوځي داسې وي خو دا خو به د هر چا له وسې پوره نه وي که نه نو ښه شاعران چې ښه مطالعه ولري ښه کار یې کړی وي هغوی دا کولی شي لکه درویش روخان درویش دوراني په شعر کې د رحمت شاه سهیل په شعر کې کاروان په شعر کې هغوی موږ ته پیغامونه راکوي په ښو الفاظو راکوي خوند ترې اخلو په شعارونو نه دي بدل شوي د هغوی خبرې تروسه پورې تروسه نو شاید بدل هم نه شي کلاسیکه شاعري شي هغوی الفاظ ډېر ښه دي لوړ اندازه بل شعر او ولې نه شعر نه مخکې درې بیتونه وایم بیا ستا د ادا پیره مړ یم په دا پیره ستا د ادا پیره مړ یم په دا پیره ګوره چې درد نه شي شمه سي ها پیره په غم نه ارزي ژوند شه په خندا پیره غزل دی چې دومره ډېر مه کوه ستم غرق شي دومره ډېر مه کوه ستم غرق شي په زړه مې نه ځایږي غم غرق شي زه خو دې غرق کړمه خو وایم اشنا زما په لس چنده ته هم غرق شي ډېر ښه زه خو دې غرق کړمه خو وایم اشنا زما په لس چنده ته هم غرق شي سیلاب اخیسته وم ولاړ وی راته سیلاب اخیسته وم ولاړ وی راته لاس دې رانه کړ تا لیدم غرق شي الله سیلاب اخیسته وم ولاړ وی راته لاس دې رانه کړ تا لیدم غرق شي ډېر ښه ظالم عسکر زور می نه رسیږي چیغې وهم غرق شي ولی کلم را وړل مشکل کار و څه ولی
قلم راوړل مشکل کار وسه چې تا راوړې دلته بم ترکشه ډیر خاصه ده بیا وای ولی قلم راوړل مشکل کار وسه چې تا راوړې دلته بم ترکشه امان دې دومره جوړولې ام چې سترګې نه لري نور نم غرش ډیر ښه ده امان سبزه خو مختلفو برخو کې پښتنې کوم او مختبه زو امان د نوم په توګه او امان دې خپلواکي کلمې په توګه صحیح دی هم په ډول دې استعمال کړی پام دې وروخته چې هم دې سامانه ورکي هم دې د خوندیتوب و د امن و د آرام د ځای معنی ورکي داسې پام دې وروخته کار پې کوي که نه نوم یې امین الله دی هغه عربي لفظ دی امان تقریبا پښتو او عربي ټولو ژبو کې شته مثلا ګوره واړه زه نه پوهېږم اهام ستاسې ذهن ته رانغی توریا چې ورته وایو چې واړه د خپل ځان په نظر ګوره که دا نه ای عبدالرحمنه جهان ټول عبدالرحمن دی همدې خبرې ته راځم دغه عبدالرحمن هم د خدای د بنده په توګه هم د یو شاعر د نوم په توګه ذکر شوی زما موخه دا ده چې لکه عباسین یوسفزی چې وایي چې د عباسین غاړې ته راشه چې ټټر دې یخ شي اوبه په تږې پسې نه تږې اوبو پسې ځي عباسین د اوبو لپاره عباسین د یو شاعر لپاره موخه مې دغسې اوسلې همدې خبرې ته راتلم امان امانتدار نو کوشش کوم چې لکه تا چې عباسین او رحمان یاد کړه همدغسې پاتې شم صرف د نوم نه مه وره څه چې دي همغسې اوسم نه شاعرۍ کې مو ترنه استفاده کړې زما موخه دا ده بیتونو کې په داسې یو محتوا دې استعمال کړی لکه د عباسین یوسفزی چې ما وویلې بیتونو کې مو نه ده استعمال کړی پام مو فکر مونږ دی کړی تاسو خو ادبیاتو کې به لوستلي چې که دغسې راشي ښکلی ډېرې تر اوسه مو کوشش نه دی کړی فکر مو نه دی کړی نو ریاضت خو کوئ ریاضت برخه ګڼئ یا کېناستل د شعر لپاره دا خو طبعا ګڼئ که نه تر دې وروسته زه په دې هیله یم چې کېدلی شي لیدونکو امان صاحب بالاخره کار ورته وکړي وروستۍ پوښتنو ته راګرځېږو چې د ادبیاتو نه فارغ کس طبعا باید محقق وي طبعا شاعر وي طبعا لیکوال وي نثر لیکونکی او داستان لیکونکی امان صاحب له شعر ورهخوا په داستان کې په تحقیق کې په دې برخو کې علاقه لري کار یې کړی په تحقیق کې م هسې خاص کار نه دی کړی علاقه نشته که وخت نشته لږ مصروفیت او علاقه هم شته زما زړه د وروستۍ شېبې دي چې مونوګراف په همدې تحقیق کې واخلم کومه موضوع مې انتخاب کړې وه متاسفانه چې بل چا انتخاب کړې وه د تحقیقي کارو زړه مې و چې ښه کار وکړم او تحقیقي کار مې نه دی کړی تر اوسه او د نثر برخې ته که تخلیق ته راشو نثر تخلیق داسې خاص کار مې نه دی کړی څو لنډې کیسې مې کلي کلي وې هغه هم پاتې زه داسې ونه انګېرمه چې علاقه به دې ډېره نثر سره جوړه نه نو نثر نه نظم د ادبیات په در باندې یو قسم داسې راغلي چې کېدای شي د اول ادبیات خوښه هم نه وو لوستلې به دي نو نه لوستلې مې په خوښه دي خو نظم نه نثر نه نسبت نظم ته ډېره علاقه ده ځکه زه خو چې ستا په اړه معلومات لرم شاعري دې هم کمه ده او بیا به نو مصروف به ډېره په مطالعه یې نو مطالعه به ډېره کوې نظم لیکو کم نثر مې کم لیکلی شمار نه پې کېږي دغسې نثر مې لیکلی دی البته لنډې کیسې هغه لنډې کیسې خو د انشاءالله علاقه خو شته موږ باید دا هیله ولرو چې د امان صاحب چې څنګه له شاعرۍ خوند اخلو دغسې به یو ورځې له نثر له داستان له کیسې له تحقیق هم خوند اخلو همدغسې به وي بس په دې هیله باندې یو بل شعر اورو نظم وایم که بې لتا لاړ شم زه تنها لاړ شم بشمار قومونه به وي ډېره لمونه به وي زه به تنها ناست یم ډېر به خفه ناست یم زه به تنها ناست یم ډېر به خفه ناست یم خدای که پوښتنه وکړي له ما پوښتنه وکړي څنګه تنها ناست یې ته ولې خفه ناست یې ته خدای که غوښتنه وکړي له ما پوښتنه وکړي څنګه تنها ناست یې ته ولې خفه ناست یې ته زه مثال لرم دې ته جواب لرم یم تر جنت راغلی ډېر په اذیت راغلی یم تر جنت راغلی ډېر په اذیت راغلی دا اذیتي جنت دی دا دوزخي جنت دی د یو انسان کمی دی زما د جنان کمی دی زه یو ارمان لرم دا د جنان لرم
زما محبت راولی ما ته جنت راولی وا ډیر ښه ده مصنوی وا مصنوی پرم کې لیکل شي مصنوی وو کنه او نو مقصد روح سره ساده ده ګوره لګ لګ نورم رسوا کیږي کنه مصنوی ملیکي پر صورت ډیر ښه وو ډیر ښه نظم نوم شای وو د مصنوی جنت تک جنت نو لیدون کو تاسو خوامان سره بولید دا ده غزل لیکي آزاد شعری کوي مصنوی لیکي مختشزان نه رسوا کاو نو بل اخره مو خو پوش ور باندې امان سب ځوانان او تا هغه مشران او تا شیخ خپل ځوانان یا کشران د شعر برخه ته نه پریدي شاعری ته نه پریدي مشاعره ته نه پریدي یا یو څوک د شعر لیکي خو مشاعره ته نه ځي خبرونه د غسینو ګوري مطالعه نه کوي د یو مشر په توګه د ادبیاتو د یو مسلکي په توګه څه ورته لرئ زه وایم چې یو څوک په وړکتوب کې خپل ښه او بد نه توپیر نه شي کولی توپیر کله چې یو څوک دې مرحلې ته ورسېږي چې خپل ښه او بد وپېژني یو هغه څه دې ووایي چې دی ورسره شوق لري ډېر کسان دي یو پنځه سره زه دا خبره هغو کسانو ته کوم چې خپلو زمانو باندې په زور یو څه شی وایي نو دوی غواړي ادبیات ووایي یا بل پوهنځای ووایي دې سره شوق خو دوی نه پرېږدي دوی ورته وایي چې نه تاسو باید طب انجینری دا شی نه هر څه په ذوق کېږي ذوق لرئ هغه څه وکړئ چې تاسو ذوق لرئ او هغه کسان چې مشاعرو ته او هغه ته نه ځي نو همدې برخې په نوم شاعري نوم د شاعر ورپورې شته دوه کاله درې کاله یو وخت چې پوښتنه کوي لس کاله د شعر کېږي چې خو که پوښتنه وکړي چې پلانی کتاب دې لوستلی وای نه که پوښتنه وکړي چې دغه برخه کې پوهېږي وای نه که نه یوازې شعر لیکم معنا دا چې دوی ښه روان دي بغیر د مطالعې نه به شعر لیکل بې خونده کېږي دې وخت سره یو څه نوې خبرې به هغه درسره خلاصېږي شاعران ملګري باید مطالعه زیاته وکړي او په ادبي بهیرونو کې غونډو کې ګډون یې حتمي دی باید حتمي ګډونو کې طبعاً بیا اوس ساعت مرکه وه نږدې کومه خبره داسې وي چې باید کړی دی وایي کوم بیت وي کوم غزل وي شعر وي خبره وي نو مایک ته خدمت کې دی نو خبرې خو نشته خو یو غزل به وایم اخره کې مهرباني ځمکې خدایان دي واړه سړي دي ځمکې خدایان دي واړه سړي دي دا انسانان دي واړه سړي دي ښځې خو ټولې رحم کوونکې ښځې خو ټولې رحم کوونکې چې ظالمان دي واړه سړي دي موږ د څارویو بدی هم کړې موږ د څارویو بدی هم کړې چې کسبان دي واړه سړي دي ډېر ښه دی هو واړه سړي دي پیغمبران هم هو واړه سړي دي پیغمبران هم که پیرغونیان دي واړه سړي ډېر ښایسته دی هو واړه سړي دي پیغمبران هم که پیرغونیان دي واړه سړي دي وروستی باید د امانته هم یې ډېر بمینې امانته هم یې ډېر بمینې چې ستا په شان دي واړه سړي دي ډېره ډېره مننه امان صاحب کوردان چې زموږ خپرونې ته راغللې له موږ سره دې خپله شاعري هم شریکه کړله خبرې مو واورېدلې او لږې مو پوښتنې ځکه تخنیکي وي چې زموږ باور دا و چې تاسې ورباندې پوهېږئ او زموږ او ستاسې نه چې کشران دي په عمر کې په شاعرۍ کې هغوی باید طبعاً که له تاسې نه زده کوي له چا به یې زده کوي نو ډېره مننه کوو چې خپرونې ته راغلې ډېره زیاته مننه چې موږ ته مو وخت راکړې ډیره مننه ډیره مننه ډیرو قدرمنو لیدونکو له تاسې هم ډیره ډیره مننه چې د خپرونې تر دې د مرا سره پاتې شوې خپرونه مو راسره وکتله تر بیا مو په خدای سپارم هر چیرې چې یاست ښه ده وباد اوسئ له لیدلو مو مننه.